چې د مایوسۍ غېږه کې ځکه مې ارمان وده دی د مایوسۍ غېږه کې ځکه مې ارمان وده دی چې د بې شمېره وادو منځ کې مې جانان وده دی او اوده که نن نه وي سبا خو به راویښ شي که نه اوده که نن نه وي سبا خو به راویښ شي که نه راویښ به نه شي چې په ویښه کوم انسان وده دی مننه او مننه اوده که نن نه وي سبا خو به راویښ شي که نه راویښ به نه شي چې په ویښه کوم انسان وده دی او د قیامت زیرې ولې نه شوې یویشتمې صدۍ د قیامت زیرې ولې نه شوې یویشتمې صدۍ ستا په راتلو چې هم د لرو بر افغان وده دی عباد صاحب شعرونو سره ما ته کوم چې شل یویشت کاله مخکې ما لیکلي وو په دغه موقع نو ما کوشش وکړو یو څو شعرونه مې رایاد کړه چې سپرلی راغی په شا لاړه خزان نن شپه سپرلی راغی په شا لاړه خزان نن شپه راوریږي د ګلونو باران نن شپه او ما پخوا چې ول زړه کې و جوړ کړي هغه کور ته کډه راوړه جانان نن شپه او د بڼو ستنه کې تار د زلفو ورکا د بڼو ستنه کې تار د زلفو ورکا راله وګنډه شلیدلې ګریوان نن شپه د بڼو ستنه کې تار د زلفو ورکا راله وګنډه شلیدلې ګریوان نن شپه او که نن شپه پې اوږدېدې شوې موزنه که نن شپه پې اوږدېدې شوې موزنه ما پتا به وبند کړې اذان نن شپه که نن شپه پې اوږدېدې شوې موزنه ما پتا به وبند کړې اذان نن شپه او اسرائیله بس یو نن مې خاطر وکړه اسرائیله بس یو نن مې خاطر وکړه رجعومه به د عمر ارمان نن شپه به پوس شي خنجر ستا د جدایۍ یو څو ته ویمه ناوخته دی نه پوس شو نه به پوس شي خنجر ستا د جدایۍ مدام به مې تازه وي پر هر ستا د جدایۍ او راغلی د اواز وي د شپېلې د اسرافیل راغلی کاش چې نه وي خبر ستا د جدایۍ او ما وی چې یو ورځ برانه تا جدا کوي ما وی چې یو ورځ برانه تا جدا کوي صدا سي را پسې او لخر ستا د جدایۍ او که غر سره مې جنگ وي دغه غر به و ټوټې خو قسمت یې مړولې په شر ستا د جدایۍ او سوځېږم لږ سورې د وصال وکړه په ما ولاړې م جانانه په انور ستا د جدایۍ او د ژوند د ډېرو سختو اموخته وم محبوبې خو ملا غوټه راله ماته کړه غر ستا د جدایۍ او څوک څه وایي محفل کې او څوک څه وایي څوک څه وایي محفل کې او څوک څه وایي څوک څه راواچوي خبره سحر ستا د جدایۍ